تازه خبر پنجابي پولیس والی وزیر زندانی کړ. علی وزیر ولی او چېرته نیول شوی په دې اړه ورستی مهم معلومات څه دی بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانه لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان پلازمینې اسلام آباد کې پولیسو د پښتون ژغورنې غورځنګ پیژندل شوی غړی او د دغه هیواد په قامي اسمبلۍ کې د سویلي وزیرستان د خلکو مخکینی استازی علی وزیر نیولی دی. پر خواله رسنیو یو ډیره لاس په لاس شوی ویډیو کې لیدل کیږي چې پولیس هغه موټر ته خیژوي او له ځان سره یې بیایي. علی وزیر په دې ویډیو کې په اردو ژبه وایي چې له یوې ترافیکي پیښې وروسته څوک پیمز روغتون ته وړي، خو پولیس یې اوس په زور له ځانه سره بیایي. دا لا معلومه نه ده چې دغه ترافیکي پیښه څه وخت او چا کړې ده. په ویډیو کې دا هم ښکاري چې پولیس هغه ته د نورو خبرو اجازه نه ورکوي او د تصویرونو د اخیستلو مخه نیسي. د اسلام آباد پولیسو تر اوسه د علي وزیر د نیول کېدو په تړاو څه نه دي ویلي. پیمز د اسلام آباد یو مجهز روغتون دی او څو اونۍ وړاندې د پي ټي ایم وژل شوی غړی ګیلمن وزیر هم اسلام آباد کې په یو برید کې له ټپي کېدو وروسته همدغه روغتون ته لېږدول شوی و چې بیا هلته ومړ. پاکستان کې د پښتون ژغورنې غورځنګ ډیرو غړو د بیلابیلو ګوندونو غړو سیاستوالو او د بشري حقوقو فعالانو د هغه پر نیول کېدو اندېښنه ښودلې او د ژر خوشي کېدو غوښتنه یې کړې ده. د خیبر پښتونخوا ایالتي اسمبلۍ مخکینی غړي میرکلام وزیر د ایکس خواله رسنۍ په یو پیغام کې د علي وزیر نیول کېده د ډېرې خواشینۍ او شرم وړ عمل دی. همداراز وکیل او د بشري حقوقو فعال منیزه کاکړ هم لیکلي چې د پښتون مشر او د سولې فعال علي وزیر غیر قانوني نیونه په کلکه غندي او د سملاسي خوشي کېدو غوښتنه کوي. د علي وزیر د نیول کېدو لامل لا معلوم نه دی، خو نوموړی داسې مهال نیول کېږي چې پي ټي ایم د راروان اکتوبر پر یولسمه له ډیورنډ کرښې هاخوا د پرتو پښتنو ولسونو د یوې لویې قامي جرګې د رابللو اعلان کړی دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین دې جرګې ته د پښتنو د قامي عدالت نوم ورکړی. د یادونې ده چې علي وزیر مخکې هم څو ځله نیول شوی او یو ځل یې تر دو کلونو ډیره موده بند هم تیر کړی دی. پر نوموړي هغه وخت د کراچۍ او پښتونخوا په بیلابیلو سیمو کې د پولیسو رپورټونه ثبت شوي او په دغو رپورټونو کې پر نوموړي تور پورې شوی و چې د پاکستاني ریاست پوځ او استخباراتو پر ضد یې په ولسي غونډو کې ویناوې کړي دي، خو په خپله ده او ملګرو یې ویل له دې کبله زندان ته اچول شوی چې د ریاستي جبر پر خلاف یې غږ پورته کړی دی.